لو یو بخون کې خدای جل جلاله پس پسې لی نامه پیل کوم د بازارونو کنټرول او آداب ټول سنا او صفات د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټول مخلوقات او په لون کې دی هغه په خپل کتاب کې فرمایل دي وایل للمطففين الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون واذا كالوهم او وزنوههم يخسرون الا يظن اولئك انهم مبعوثون لی یوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین اشباله پاتلا او ترزو کی د کم ورکوونکو لپاره تبهیده د هغو حال داسې دی چې کله خلکو څخه په پیمانه س اخلی نو پوره پوره اخلی او کله چې هغو ته په پیمانه یاتل س ورکووي نو کم ورکووي آیا دا خلک باور نه کوي چې دوی را پاسول کیدون کیدی په یو لو یو ورځ هغه ورځ چې کله ټول خلک د ټوله نړۍ د پروردگار په حضور کې ادریږي زګوهي ورکووم چې نشته لایق د عبادت ما غریو الله دې چې هیڅ شریک نه لري او زګوهي ورکووم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دي درود سلام او برکت دیوي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چاپ باندې چې د قیامت تر ورځې پورې پنیکې سره د هغه تابعداری کوي و بعد الله جل جلاله د خپل بندگانو لپاره د توکو پلور او پرې دنه روا کړی ده ترسود خپل موخه ته پریورسیږي او خپل ارتیاوی پری پورا کړي لکه چې جل الله جل جلاله فرمایي وا حل الله البيع وحرم الربا په داسې حال کې چې الله جل جلاله تجارت روا او سود ناروا کړی دی او لکه په خاصه د خلکو عادت همدا چې بازارونه به جوړول ترسود د لاري غټه ترسکړي او خپل ارتیاوی پورا کړي او د قران کریم د ایتونو څخه همدا سرګندېږي چې دا, دا د بشر د نخو څخه یو نخدا له الله جل فرمي وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا إِنَّهُمْ لا يأكلون الطَّعَامَ وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ يا إيه محمد صلى الله عليه وسلم ساسخ مخيه كي من هر سمرة بيغمبران لغليول هم خوالا خولونكي أو هم ببازارونكي غرزدونكي خلقول حمدارنګه قرانه کریم د مشرکانو هغه وینه راخصه د چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په حق لوي ویلې وا وقالو ما لهدا الرسول یاکل الطعامه ويمشي في الاسواق دوی دو وایي د څنګه پیغمبر دی چې خواړه خوري او په بازارونو کې ګرځي را ګرځي او د اصحاب كهف په کیسه کې کی هم الله جل جلاله د هغه حالت بیانوي او فرمایي

بله شکه ته بازارونو سارنه د حقيقي اسلام د پلي کولو یو مهمه نه ده کچیرته تو غواړي چې د عبادت اغيزه د خلکو په سلوکي وګوري نو بازار ته ولار شو د غوي سارنه وکړه او کته غواړي چې د یو چا دینداری معلومه کړي چې آیا دا پرختیا دیندار دی او که هڅې پخکاره ځان دیندار خي نو د دغه شخص حالت پېژندنه د هغه د چال چلن څخه معلوميږي چې په راکړه او ورکړه کې سړت سره وي نو حمد لله Para Kalachi aw Salae Daw Umar Radi Allah Taala Anhu Sang Ta Raaghe Che Le Shahadat aw Da Gawahi Workawlo Ghotnay Tre Kawla No Umar Radi Allah Taala Anhu War Towel Za Ta Na Pejanam Da Muhimah Hamna Da Che Za Ta Na Pejanam Tadaas Yaw Sukrawala Che Haghata Pejani Sari War Towel Che Ze Pejanam Umar Radi Allah Taala Anhu War Towel Che Tay Sang Pejani Haghawar Towel Che Pa Adalat aw Pa Fazilat Bandi نو ورته ویل آیا دا څنګه وڼډې دي چې د هغه د شپې او دو ورځې وټل اوراتل ولول درته معلوم وي هغه ورته ویل نه بیا ورته ویل آیا تاسو راي په کومو پیسو معاملې راغلي ده چې په کې دینار او یا هم درهم وي چې دا هغه په پرهیزوالي باندې دلاله وکړي حغه ورتویلنه نو عمر رضی الله تعالی عنہ ورتو فرمایل آیا تاسو را په سفر کې ملګری پاتې شې چې د هغه د خو اخلاق او خدن او وقړی حغه ورتویلنه نو بیا ورتو فرمایل چې ته هغه نه پیژني بیا هغه بل څورې تویل چې ته داسې یو شکر اولا چې تا او پیژني نو معاملات په خپل اچ پکې اراکلا ورکل راځي د یو شخص د دینداري ریختنولي او همدارنګ دروغوالي را برسر کوي زکه د ديلاري منکول شو چې د یو شخص دینداري او پېژنو چې آیا شکلی دینداري کوي او که پرختیا هم دیندار ده دی زکه چې ډیره داسې خلک شته چې په خپل جواب باندې د توکو دومره صفت کوي چې خلک پرې دوکا کړی او حالدا چې دغه دا توکي داسې نوي او همدارنګ داسې اشخاص هم شته چې د شکلی دینداري تر شاکه بر اوریا کوي او دای د دا غټل لپاره یو وسيله ګرځولې وی ترسو خپل ټوکي خرڅکلي او خلکو ته په دینداري باندې ځان نږدې کړی وي او د هغوې باورې لاس ته راوړي وي همدارنګه د دا دغه ناورو شکلونو سره بل همدا دې چیزونه داسې نمونه په ټوک باندې کېږي چې ور باندې نه پلیکيږي ترسو خلکو ته پرې دوکا ورکړي او په دینداري باندې سوداګري وکړي سره له دې چې په واقعیت کې په داسې نیوی او د لاري ګټه او پیسې لاسروري او حالدا چې په دې سره هغه خپل دین ته زیان رسوي او د خلکو په نفسونو کې بد انزور وړاندې کوي الله جل جلاله لفرمي ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الارض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد په انسانانو کې سوکدا شي دي چې دا, دا خبره د دنیا په ژوند کې تا ته ډېره خېخ کاری او هغه پر خپل نیک نیتي په وار وار الله شاهد نسی خو په حقیقت کې هغه د حق ډېر سخت دښمن وي او کله چې هغه ته قدرت پلاس ورزي یا کله چې بیرت ورزي نو پزما کې د هغه ټولې حالې زری د لپاروي چې فساد خبر کړی کښتونه لوټ کړی او انساني نسلونه لمنځه یو شي پداسه حال کې چې الله جل جلاله هغه ذات چې هغه به شاهد نه و هیڅ کلافاسات نخوخوي د اسلام مبارک دین د بازارونو لپاره به لابل آداب او بنسټونه یې خې دي چې مسلمان باید د راکړې ورکړې په وخت کې هغه مرا ته وکړي چله دې جمله سره یو همدا دې چې د الله جل جلاله ذکر وکړي او د بازار ساره نه په خړه ډول تر سره کړي زکه چې مسلمان په هر حالت کې باید الله یاد کړي هغه په شبې سره وی او کده بدن د غړو په وسیله بازار هم یو دعا لري چې مسلمان باید د داخلي دوه څخه مخ کې هغه ووایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي کله چې یو سوق بازار ته داخلي کی او دا دعا ووایي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي و يميت و هو حي لا يموت بيده الخير كله هو وعلى كل شيء قدير نو الله جل جل هو ورته بزرګونه نیکي وکي او بزرګونه باداي بطري لري کړي او په جنت کې به ورته یو کور جوړ کړي او موږ په دې باندې هم ټینګار کوو چې الله جل جل هو ذکر یوازې په شپه بسر نه وی بلکې په دې سره هم وی چې د دې پاملرنه وکړي چې الله جل جل هو انسان په هر حالت کې ساري نو حلال او نا ګټه پورته کړي او د حرامو څخه ځانو ساتي حمدارنګ <متحدث> د بازار د آداب او د 65 څخه بل همداري چې ریختیا به وای او د دروازو څخه ځان ساتي په اصل کې مسلمان باید په هر حالت کې صادق ووسی لکه چې الله جل جلاله په دې حکم فرماي يا اي هلذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين اي مؤمنانو د لس خويري کې او د ریختینو خلق او ملګري شي اول دې جمله څخه یو همداري چې په بازارونو کې د توکو پلورلو او د راکړې ورکړې په وخت کې باید صداقت څخه کار وخلئ مسلمان تروانه چې د خپل ټکو د خرصلا او لپاره دروغ وای زکا چې د غټول دروغ ویل د دې عامل ګرځي چې په دنیا کې برکت لمنځه ولړشي او په آخرت کې بدغه انسان د الله جل جلاله رحمت څخه لري وي همدارنګه غنا نور رحم سختیږي او لویږي پهغه وخت کې چې د توکو د خرڅلاو لپاره په دروغو قسمو خري نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دي خرڅون کې او واښون کې اختیار لري تر هغه وخت پورې چې د مجلس څخه جلا شې ونوي کچیر ته دوه اړتیا وای او هرڅه بیان کړي نو د هغه په دغه سودا کې الله جل جلاله برکت اچوي او کچیر ته دوی یو څو پټ کړي او دروغ وای نو د دو دوی په دغه سودا کې برکت له منځځي حمد النبي الكريم صلى الله عليه وسلم فرما إلي. د ر کسان دا سدی چې د قیامت پر ورځ بالله جل جل الوه له هغه سره به خبرې نه کوي او هغه ته به درحمت نظر هم نه کوي یو هغه سره چې په تو کو باندې په دروغو قسم خوري او هغه ته داسې صفاتونه ورکووي چې پکې نه وي او بل هم هغه سره چې په دروازو قسم خوري تر سو د یو بل مسلمانو رو رور مالو خوري او بل هم هغه سره چې او به ور سره زیاتی وي خود نور سره مخانه کوي نو الله به ورته وایي چې نن ورځ به تاسو خپل فضل او کرم نه در کوم لکه څنګه چې تاسو چې در سره زیاتو د خلکو خدمت نه کوي پبل روایت کې راغلی څوک چې خپل توکي په دروازه سره خرڅوي او په دروازه قسم خوري تر سود نور مسلمانانو مالو خری د الله تعالی سره به داسې مخامخ کیږي کی چې شرمنده بوي او لعنت به پر ویل کیږي کی. نبی کریم صلی الله علیه و سلم خپل صحابه کرام ته فرمایل پراکړه ورکړ کې د زیات قسم خوڑلو سره ځانونه وژغورین ځکه چې قسم کسه هم په پیل کې توکي مخرسوي خو په پا پای کې هغه یو ډول نه بودی دا حمدارنګه د دا دغه عادت او بنسټونو څخه بل حمداده چې امانتداري او رضایت byteArray تر لاسکړي او و دا توکو و نکړي امانتداري د دي غښتنه کوي چې د توکو په پلورلو او پرېدنکه باید بشپړ وضاحت موجود وي ترڅو د دوه اړخونو ترمنځ په بشپړ توګه سره رضایت ثابت شي لکه چې الله جل جلاله فرمایي الا ان تکون تجاره عن تراض منکم مګر خوره کرا کړه ور کړه د دوانو خو او په خو خی سره پروا توګوی همدارنګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنہ ته فرمایلی کلا چې ته یو چا سخه اس اخلي نو د تللو غښتنه تر وکړه او چې ته خرسوی هم تللو وکړه همدارنګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د فاصله زمیرونو خاوندانو ته خبرداري ور کړل چې دوی د دې پامدارانه نکوي چې الله جل جلاله دوی ساری او هغه ته خبرداري ور کړل چې د غټول خبيس کورونه سرته ونرسیوي او خلقو تدوی دوکي ورکو وي او د هغوې مالونو په نا وړو لارو باندې خوري او دوکه تر سره کوي نبی کریم صلی الله علیه و سلم د دې په حق له فرمایي سوچې دوک او کړی هاغه زمونږ څخه نه ده حمدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم شریک او انا تلارخونه کړی د چې په خپل منزو کې د شراکت بنسړ باید په اماندارۍ او صداقت باندې ودروي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دي چې الله جل جلاله فرمایي زه د دوه شریکانو ترمنځ دریم يم کچیر ته دوی په خپلو کې خیانت او دوکه ونکړي او کچیر ته خیانت وکړ نو زه د هغوی لمسخه وزمم حمدارنګه داداب وسخه بلدادې چې په طله او ترازو کې باید پاملرنه وکړي او د دې معنی ده چې باید داسې و نه کړي کله چې د خلکو څخه اخلي نو په پورو وزن باندې اخلي او کله چې هغوی تاسو وزن کوي نو په هغه کې دوکه کوي او په کم وزن باندې تلي د وزن او د تله سره نور هغه شاين چې مشابه دي هغه هم په دې کې راځي چې ځیني معیارونه او اندازې دي چې خلک په هغه باندې خپل غرزنی معلومات سره ترڅوي الله جل جلاله امر کړل چې باید د وزن په کولو کې د انصاف سره کار واخلې لکه چې په خپل کتاب کې فرمایي واوفل کای لایذا کلتم وزنو بالقصاص المستقیم ذلک خیر واحسن تاویلا کا په پا پیمانه ور کړګوي نو پوره یې دا کړای کا تل کړوي نو په سم ترازو یې وکړای دا ښه کړن لار ده او د عاقبت لپاره هم هم دا ډیره غوړه لار ده او کچرت کوم چا دا کارونو کړو نو الله تعالی وعد ورکوي لکه چې فرمایي چشباړې پلانډ ډول ده په طلى او تر ازو کې د کم ورکوونکو لپاره تبهه ده د هغوی حال داسې دی چې کړه له خلکو سره په پا پیمانه سه اخلي نو پوره پوره یاخلی او کله چې هغو ته په پا پیمانه پا یا تعالی سورکوي نو کم ورکوي شعیب عليه السلام خپل قوم ته خبرداري ور کړې او چې د شیانو په طلالو او وزن کې کم مخونه کړې لکه چې په قرآن کریم کې راغلي دی چې چشباړې پلانډ ډول ده او دمدیانوسی دونکو ته مونږ د هغوی اورور شوه علي سلام علیکم هغوی ول ایز مکه مداله بندگی وکړې ل هغه پرتا ساسی حزب خدای نشته تاسې تاسې د رب سرګند لارخونه راغله ده نو تله او پیمانه پورا ورکوې خلکو ته د هغو پښیانو کې تاوان ما اړه وای او په پس مکه کې فساد مراه ولا اړه وای چې کله دا غي اصلاح شوه ده په همدې کې ساسی خیګنه ده ک پر اختیار مؤمنانی است د بازارونو د ادب او سقبل حمداد چې د بلچا پاکونو باندې باندې تیرې اونکړي او پدې ډګر کې نبی کریم صلی الله علیه و سلم دې څخه مانی کړې ده چو انس اندخ خپل بل بل ور پر سودا باندې سودا وکړي لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دي په تاسو کې د سوق د خپل بل بل ور پر سودا باندې سودا نکوي پبل روایت کراغلی دي چې د خپل بلورور په سودا باندې سودا مکه وي او د خپل بلورور په سودا باندې نرخ دومره مخکته کوي تر دې پورې چې هغه هم خپل سودا ګټه کړي او یادا چې د دې ټول شي تر سودا هغه څخه سودا ونه کړي دا په راکلا ورک لکه د لویو آداب څخه غنل کیږي یو سوق چې کومې توکي اخلي ته باید د هغه نرخ زیات نکړي تر څو هغه توکي ته واخلي او همدارنګه د خپل بلورور توکي باید دومره یې جن نکړي چې بل سوق ترې ولاړ شي تر څو هغه توکي ترې ته واخلي دبل چاپ هغونو باندې د تیرې د شکلونو څخه بل هم احتکار یا انحصار ده چې د خلکو پر زنی روزي کې دوکه کول دي او د خپل خلکو او هوادونو ته زیان رسوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حکله فرمایي چې احتکار یا انحصار د ګناه پرته بل څوک نه کوي احتکار کوونکی شخص باندې خپل نفس غالب شوي دي او خپل ځان په نورو باندې مخکې کوي او د هر کړي وي هغه زیات او دا غټه چلا سروळी او د احتکار او د انحصار لداري غټي دا د حرامو مال دی او د حرامو مال په دنیا کې هلاکون کې دي او په آخرت کې د لعنت او د رحمت څخه د لريوالی لامل ګرځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دي څوک چې د مسلمانانو غي زيتو کې احتکار یا انحصار کړي الله تعالی هغه په پیس ناروغۍ باندې متلاکه وي او د مفلسۍ حالت پر رازي همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې سلويخ شپې ورزي خوړه د زیان په خاطر لزان سرو ساتي الله جل جلاله دا غا څخه بيزار کړي iyi دلته مونږ په دې باندې ټینګار کوو چې بازارونو سارا نه د دا دولت داهو مدندو څخه غړنل کیږي کی او په دې ډګر کې باید د ټولو هغو ادارو سره ملسته وشي ترڅو د دغه ډول چل او ثريب او د دوکي مخنیوي وشي ځکه چې دغه ډول ناوړه په دې ډول منځه وړل دل د دل د هملکیدل شي چې په ټولو نه کې نفسي امنیت برقرر شي او همدارنګه د اقتصاد په ډګر کې هم پرمختګ راهمسته شي او په سیمه ایزو نړیوالو کچ باندې د پرمختګ لامل کېدل شي خو توکه او ثريب د فساد دروازې خلاصوي او د هوادونو اقتصاد د وېجاړې سره مخامخ کوي حمدارنګ موږ په دې باندې ټینګار کوو چې د بازارونو ساره نه یو لوی امانت دی او د هر هغه چا په غاړه باندې لوی مسولیت دی چې په دغه ډګر کې په کومه دنده باندې ګمارل شوی وي او یقینا الله جل جلاله او با د هر انسان څخه د هغه څخه سپوښتنه کوي چې ورته سپارل شوی دی چې آیا د هغه ساتنه کړې ده او که هغه زیان کړی دی اقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم ټول سنا او صفات د هغه الله جل جلاله لپاره د ټول مخلوقاتو په لون کې دي او زه کوه یو ورکوم چې موږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دي درود سلام او برکت دی په هغه او د هغه په آل او په ټول ملګرو باندې درنو مسلمانانو ورونو د خلکو په خوراک، خاکا او د دا هغه د اړتیا او پرکول او خوندیتوب او ټولنیز او انساني مسله دا چې د بشري حقوقو په سر کې راځي زکه چې د یو بایزت ژوند تصور تر هغه نشکېدلی چې یو انسان د غذای توکو او د درملو لاړخه خوندې نه وي نو لازم ادا چې په دا غډاګر کې ټوله حساسره یو کلو تر سود ټولو حغو په دې دوه مخنیوي وکړو چې دوکي د احتکار او د انحصار لامل ګرځي په ځنګړې توګه حاغې چاره چې د غذای توکو او د درملو سره اړل لري هر هغه سوداګر چې پخپل دین باندې پوی وي د هغه د عبادت اثر هغه کل موزوي او کروژوي پخکارا سرګنديږي او همدارنګ د هغه غریختنولي او امانت هم را برڅ سره کیږي زکات چې روژنیون کې چې کل روژني شي نو د هغه د تند او د لوګي سره مخامخ کیږي او همدارنګ هر هغه سوق چې لموز کوي او عبادت سره ترسوي نو هغه تبستو مانته او د شپې ويخ پات کېدل اړین وي نو الحمد لله پار نبی کریم صلی الله علیه و سلم دا هغه سوداګر مرتبه چې ریختنی او اماندار وي ډیره لویه بیان کړي د لکه چې فرمایي هغه سوداګر چې هغه ریختنی او اماندار وي نو هغه با د نبیانو او د ریختنی خلکو او د شهیدانو سره په یو صف کې درې همدارنګ نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایي یقینا حق کسب هغه د سوداګر کسب دی حغه سوداگر چې کله خبري کوي دروغ نه وایي پامانت کې خیانت نه کوي په واده کې خلاف ورزنه نه کوي او کله چې سه اخلي غلطي خبري نه کوي او کله چې سه خرڅوي نو ظلم نه کوي او کله چې هغه څه پور وړي نو په دا کولو کې ځن نه کوي او کله چې هغه څه چا پور اخيسي نو پور پور وړل دي ته مجبور وي چې ژر پور ادا کړي حمدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبر ورکړی لري چې ریختنه سوداګر بد الله جل جلاله دارش تر سیوري لاندې وي په هغه ورځ چې دا هغه دارش پرته بل سورې بنوي لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ریختنه سوداګر د دا قیامت پر از بعد دارش تر سیوري لاندې وي حغه چننن مون تاسو ورته ارته لهغه داده چې په ګټ سره همکاري وکړو ترسو امه او شامل ګټ له سره وړو چې د هغه ګټ مون ټولو ترسیږي هر یو په مون کې باید خپل بل ورته د رحمت په نظر وګوري او د هغه لپاره هغه څه خوښ کړی چې د خپل ځان لپاره یې خوښوي او خرصون کې باید د خرصون کې تصدیق وکړي په داس ډول چې ګویا هغه اخستون کې دي او اخستون کې باید د خرصون کې تصدیق وکړي په داس ډول سره چې ګویا هغه خرصون کې دي او دا په خپل د ایمان یو لوی نهخدزه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په تاسو کې څوک بش پړ مؤمن تر هغه نشي کېدلی تر څو چې د خپل روح لپاره هغه سخوخړي چې د خپل ځان لپاره یې خوخوي اې الله مونږ ته حلال روزي راکړي او د حرامو څخه مو ساتي او خپل فضل او رحم په وسیله مو بل چاته ماړ کوي